الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. وقال تعالى: ولا يأمن مكر الله إلا القوم الفاسقون، إلا القوم الخاسرون. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا وزعت الجنازة وحملها الرجال أو الناس على أعناقهم، فإن كانت صالحة فقالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة فقالت: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ فقالت: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمعه لصعق. متفق عليه. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك. رواه البخاري. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم دوستان، انسان په دنیا کې په امتحان کې دی، او د انسان و مختر روان یو ډیر لوی سفر دی. د دغه سفر دپاره انسان ته په دنیا کې د تیاری حکم سوی، چې دغه روان لوی سفر چې د انسان په مخ کې دی، او خامخا انسان ورسره مخامخ کیږي، هیڅوک په دنیا کې پاتې کیږي نه. د هر چا به دا یقین وي چې یوه ورځ به زما د وجود څخه روح وځي، او د هر چا به دا یقین وي چې یوه ورځ به زما د خپل خالق سره مخامخ کیدل وي، او د هر چا به دا یقین وي چې یوه ورځ به خامخا زما سره زما د دنیوي ژوند حساب او کتاب کیږي، چې تا په دنیا کې کم اعمال کړي او څه رقم دې زندګي تیره کړه، مال دې په کومه طریقه باندې وګټي او په کومه طریقه دې مصرف کړي، څونه دې دین زده کړی و او څونه دې عمل ورباندې کړی و، د دې پوښتنه به ضرور کیږي. دا یقیني ده، او دا فیصله سوې ده، او دا په تجربه هم رسېدلې. د عقل او نقل پر دواړو پر دې باندې اتفاق دی، د عقل او نقل د دواړو پر دې اتفاق دی چې انسان ته دغه لوی منظر او دا لوی سفر په مخ کې دی. نو د دې لپاره انسان په دنیا کې الله په امتحان کې اچولی چې په دنیا کې د دغه عظیم سفر دپاره محنت وکړي، خواري وکړي، او آخرت ته چې انسان محنت کولی شي، او د آخرت دپاره چې انسان تیاری کولی شي، یوازنی شی د الله عز وجل بیره په زړه کې راوستل دي، یوازنی شی د الله عز وجل پر ذات باندې صحیح عقیده او یقین دي، چې د انسان دا یقین شي
دا یا عقیده سی چه زما رب تا یا ورز ما در یدل بی او زما در رب یا وزر نپوچیجی او نیزه جنی پوچواله سی. نو کده انسان پا دنیا کی دا یقین وو دا الله عز و جل پر ذات بانی سی عقیده و نو دا انسان یقیناً دا آخرت دا پار تیاری کوایش. او کشیری دا انسان دا الله عز و جل سر تعلق کمزوری و ایمانی قوت ضعیف و او دا آخرت فکر وربانی غالب نو نو دا انسان بیا دا آخرت دا پار تیاری نیسی کوای. او دا دنیا دا حالاتو اسبابو سامانو څخه زړه نه راګرځي. د دې لپاره نبی کریم علیه السلام خپل امت بار بار د آخرت موضوع ته متوجه کړي او د آخرت مسله یې ډیره مهمه بللې ده. او کوم چا چې کوم شي ته اهمیت ورکړی دی هغه د کائناتو خالق دی او پیغمبر علیه السلام دی چې د آخرت موضوع ته ډیر زیات اهمیت ورکړی دی چې دا ډیره مهمه موضوع ده. ولی پر انسان چې مرګ راسی دنیا کې چې هر څومره نظام د جوړ کړی دا به جنې پاتې کیږي. که پاچاوي پاچاهي به پاتې کیږي که وزارت و وزارت به پاتې کیږي که د بل کوم شي مشرتوب دا به پاتې کیږي دا به نورو ته پاتې وي یوازې به بیا دی او د ده مولاوي د ده سره به د ده حساب کیږي. ځکه نو د آخرت موضوع یقیني مهمه موضوع ده. ستا ملګري ستا انډیوالان کورنۍ اولادونه دا ټول پاتې کیږي او یو هم دا اختیار نه لري چې تا ته دې بیا ژوند درکړي او یا دې تا ته نجات درکړي. نو د دې لپاره په دنیا کې محنت کول ضروری دي او خپل آخرت جوړول ضروری دي. کوم چا چې د آخرت او د مرګ د پاره تیاری کړی وي نو هغوی ښه په دنیا کې هم عزتمن وي آخرت کې هم عزتمن وي. او دا د دنیا مصائب و د دنیا حالات و د دنیا اسباب او په دنیا کې دغه اعلی اعلی زندگی دا هغوی ته هیڅ معلومیږي. ځکه که یو څوک د یو چا په کور کې واوسیږي او دا د ده یقین وي چې دا کور د بل چا دی او زما یو دوې ورځې دلته میلمستیا ده نو ولو که په هغه کور کې اعلی اعلی مکانات د ده دپاره جوړ وي اعلی اعلی خوراکونه وي او اعلی لباس وي په اعلی ځای کې اوسیږي خو د هغه باوجوده دی دغه ځای خپل د ځان نه بولي او د دغه ځای څخه تللو کې ارمان هم نه درېږي. ځکه مخکې د دا عزم کړی وي د دا یقین کړی وي چې دا زما ځای نه دی چې زما نه دی نو په تګ باندې پریشانه کیږي نه او که چیرې پکښې اوسیږي نو دومره ډېر خوشحاله کیږي نه. ولې د بل ځای د بل کور وي د بل بنګله وي د بل اسباب و سامان وي ماضي دغه کس دوې ورځې یا درې ورځې پکښې میلمه وي نو وروسته د هغه ځای څه حرکت کوي. نو که یو انسان د دنیا ژوند دغسې وبولي نو بیا د دنیا څخه په تګ باندې نه پریشانه کیږي او د دنیا څخه په تګ باندې او په دنیا کې د ده د اسبابو سامانو په پاتې کیدلو باندې نه خوابدی کیږي او نه غمګینه کیږي. ولې د دنیا څخه تګ دا هر چا ته یقیني ده چې دا دنیا نه زما ده او نه ده همیشه دپاره زه پکښې اوسیږم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت دې خبرې ته بار بار آماده کړی دی چې تاسو دا کوشش وکړئ چې د الله بیره او د الله ذات ته امید دا پر تاسو باندې غالب وي. ما تاسو ته د قرآن کریم یو آیات تلاوت کی په دې آیات کې الله عز و جل د هغه انسان چې کامیاب وي او هغه انسان چې ناکام وي د هغه انسان یادونه کوي.
او د ده د کامیابۍ او د ناکامۍ هغه علت بیانوي چې دغه انسان ولې کامیابه دی او دغه انسان بیا ولې ناکامه دی. نو الله فرمایي فاما من ثقلت موازینه، هغه څوک چې د هغه د نیکیو ترازوګان د قیامت په ورځ باندې درانه سي، د ده د نیکو اعمالو ترازو درون سي، فهو في عيشة راضية، نو علاوه دغه انسان به په راضي ژوند کې په یو داسې اعلی زندګي کې به اخته وي چې په هغه ژوند به راضي وي، په هغه به خوشحاله وي او د همیشه دپاره به هغه ده ته میسر وي. واما من ثقلت موازینه واما من خفت موازینه فامه هاویه، نو هغه څوک چې د هغه د نیکیو ترازوګان د قیامت په ورځ باندې سپک سي او د ده اعمال کم راشي، فامه هاویه، نو د ده راروان مخ ته هدف او ځای دا هاویه ده. هاویه د جهنم یوه طبقه ده چې هغه کې یو ډېر ګرم اور دی چې د دغه انسان د اوسېدلو ځای هغه دی. وما ادراک ما هي، الله عز وجل پیغمبر علیه السلام ته وایي چې تا ته علم نشته په دې باندې چې دغه هاویه کوم ځای دی. نو الله عز وجل فرمایي وما ادراک ما هي نار حامیه، یو ګرم اور دی چې انسان به پکې اوسي. اوس په دې آیات کې الله عز وجل د کامیاب انسان او د ناکامه انسان یادونه وکړه چې هغه انسان کامیاب دی چې د قیامت په ورځ یې ترازو درون سو، د نیکو اعمالو په وجه یې ترازو درون سو. اوس نو د کامیابۍ نتیجه هم الله بیانوي چې کله ته کامیاب شوې ستا ترازو د نیکو اعمالو په وجه باندې درون سو، نو تا ته یو بهترینه زندگی الله درکوي او داسې زندگی درکوي چې ته په هغه باندې راضي یې. او هغه انسان چې د هغه د اعمالو ترازو کمزوری سو او سپک سو، نیک اعمال یې کم و بد اعمال یې زیات و، نو دغه انسان دپاره به الله د هغه نتیجه بیانوي چې دغه انسان دا به په هاویه جهنم کې وي چې هغه ګرم اور. اوس دغه دواړه حالات چې هغه د اعمالو ترازو درنیدل دي او د اعمالو د ترازو سپکېدل دي، دا په دنیا کې نسته. د دې دواړو د تلولو وخت دا د قیامت ورځ ده. په هغه ورځ به ستا اعمال تلل کېږي او هغه ورځ به ستا د کامیابۍ او د ناکامۍ اعلان کېږي. خو په دنیا کې کامیابی او په دنیا کې ناکامی، په دنیا کې عزت او په دنیا کې ذلت، په دنیا کې فقر، په دنیا کې غنا، په دنیا کې صحت او په دنیا کې مریضی، دا د آخرت په مقابله کې هیڅ. او دنیا دا الله عز وجل د انسانانو د پار امتحانګاه جوړه کړې ده چې هر انسان په امتحان کې اچولی، او هر انسان ته اختیار ورکړی دی چې که ته په دغه دنیا کې نیک اعمال کوې هم ستا اختیار دی او که بد اعمال کوې هم ستا اختیار دی، خو ستا دپاره عملنامه او د حساب یو میدان دا روان دی. هلته ستاسو امتحان اخیستل کېږي او د دنیا د امتحان نتیجه دې هلته معلومېږي. نو دنیا کې محنت کول او په دنیا کې تیاری کول، په دنیا کې آخرت جوړول، دا د انسان تر ټولو لویه ذمه داري ده. ګوري دوستانو، په دنیا کې دین زده کول او په دین باندې چلیدل دا هم زموږ مقصد دی او هم دا زموږ ضرورت دی. دا مقصد او ضرورت فرق سته. یو سړی
یو ځای د یو چا سره کاروبار کوي، په دا کاروبار کې د ده هغه خپله اجوره او خپلې پیسې حاصلول او هغه ګټه اخیستل دا د ده ضروریت وي. چې کله د خپله ګټه حاصله کړل نور دی د هغه سړي په کار پسې نه ګوري. دا که د هغه کار آینده ترقی کول که یې نه کول د ده دا مقصد نه دی. د ده مقصد فقط او فقط ګټه لاسته راوړل دي او یو څه منفعت حاصلول. او مقصد دا دی چې ته د هغه شي په باره کې د همیشه لپاره فکر من یې چې دا زما کار دی او دا کار به زه کوم. که په دې کار کې ناکامي راځي هم به یې نه پرېږدم او که په دې کار کې کامیابي راتلل هم به یې نه پرېږدم. نو دین دا ضروریت هم دی، بې له دینه په دنیا کې زندګي هم نشي کېدای. او دا مقصد هم دی که تا ته په دنیا کې مشکل راتلی او که په دنیا کې تا ته سهولت راتلی، که په دنیا کې ته عزت کېدلې او که ته خوارېدلې، په هر حالت کې به دین ستا سره ملګری. نو دین هم ضروریت دی او هم زموږ او ستاسو مقصد دی. او په دنیا کې انسان هغه انسان په دین باندې چلېدلی شي چې د الله عزوجل بیره او د الله عزوجل ذات ته امید دا ورباندې غالب وي. یاد وساتئ که د انسان په زړه کې د الله عظمت او د الله لویي دا رانغلل او د الله بیره ورباندې غالبه نه سول، دا انسان په دنیا کې نیک اعمال نشي کوای. نو د ټولو اعمالو د کولو دپاره او د ټولو اعمالو د سمولو دپاره په دنیا کې دا خبره مهمه ده چې د انسان زړه د الله په لویي باندې قائل شي او د الله لویي، د الله عظمت، د الله څخه بیره او الله ته امید دا د انسان په زړه کې ځای ونیسي. په هغه صورت کې انسان بیا نیک اعمال کوای شي، په هغه صورت کې انسان بیا د ګناه څخه ځان محفوظ ساتلی شي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د نبی کریم علیه الصلاة والسلام څخه حدیث نقل کړي چې پیغمبر علیه السلام فرمایل الجنة اقرب الى احدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. چې جنت ستاسو هر یوته د هغه د چوټې تر تسمې هم نږدې دی او جهنم دام په تاسو کې هر یوته د هغه د چوټې تر تسمې هم نږدې دی. یعنی دا معنی چې په دنیا کې د الله عز وجل و ذات ته په صحیح عقیده درلودلو باندې انسان الله عز وجل په دنیا کې د جنت نعمت او د جنت انعام ده ته ورکوي. او که انسان و الله عز وجل ته صحیح عقیده ونه لري نو بیا د الله عز وجل د طرفه جهنم دغه انسان ته دومره نږدې. مقصد د دې حدیث دادی چې انسان باید په هر حال کې هم د الله د رحمت چې جنت دی د هغه امید ولري، په عین دغه حالت کې انسان باید د الله عز وجل د عذاب چې جهنم دی د هغه څخه ومیریږي. نو کله چې یو مؤمن د نیکو اعمالو کول کوي، یو نیک عمل کوي، نو د الله دربار ته د امید ډیره صحیح عقیده وي. او کله چې یو مؤمن د الله څخه معافي غواړي او د یو ګناه څخه ځان ساتي، نو د الله د قهر بیریدونکي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د نبی کریم علیه الصلاة والسلام څخه یو بل حدیث نقل کړي. امام بخاری رحمه الله په باب فضائل القرآن کې را نقل کړي، وای نبی کریم علیه الصلاة والسلام ما ته وویل اقرا علی القرآن، پر ما باندې د قرآن کریم تلاوت وکړه، یعنی ما ته قرآن کریم تلاوت کړه. فقلت اقرا عليك وعليك انزل. اي ذا لا پیغمبره، وای ما ورته ویل اي ذا لا پیغمبره زه تا ته د قرآن کریم تلاوت وکم
حالان کی دا اللہ کتاب پر تارا نازلی، یعنی در طول اصلی مستحق خود دیتا ہے چی تو چاہتا قرآن کریم تلاوت کیے، زکر دا اللہ کتاب دا پر تابا نیرا نازلی. نوائی پیغمبر علیہ السلام را توویل انی احب ان اسمعه من غیری، زدا خوشوم چی دا اللہ کتاب دا بل چاہتا خواورم. نوائی فقرات علیه من سورة النساء، نو ما پر نبی کریم علیه الصلاة والسلام بانی د سورة النساء څخه ځینې آیاتونه تلاوت کړ، حتی جیتو تر څو چې زه و دې آیات ته راورسېدم. فکیف اذا جئنا بكل امة بشهید وجئنا بك على هؤلاء شهیدا، چې کله دې آیات ته راورسېدم فکیف اذا جئنا بكل من كل امة بشهید، هغه وقت به څنګه وي دا انسانانو ته چې کله د قیامت په ورځ باندې موږ د هر امت څخه شاهدان او گواهان راولو او د دوی په خپلو اعمالو باندې د قیامت په ورځ شاهدان شي، هغه ورځ به څنګه ورځ وي. وجینا بک علی هؤلاء شهیدا، او تام راولو ای پیغمبر علیه السلام دا ستا پر امت باندې شاهدی ادا کوونکی، چې ته بیا پر خپل امت باندې شاهدی ادا کوې، دغه ورځ به څنګه ورځ. نو ای پیغمبر علیه الصلاه والسلام ما ته وویل حسبک الان، اوس یې بس کبالا. فاذا التفت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي ما چې کله نبی کریم علیه السلام ته وکتل فاذا عیناه تذرفان، در دواړو سترګو یې اوښکې بهېدلې او د الله بیره ورباندې غالبه سیو، ځکه چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام د آخرت منظر هر ګړی خپل مخ ته راوړي او د آخرت د ورځې د پاره د تیاری او په دې فکر کې در داسې اندازې وو چې هر ګړی به یې د الله عز وجل یاد او د الله بیره د الله ته امید دا په زړه کې موجود وو. نو عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دغه حدیث امام بخاری رحمه الله نقل کړی، ابن حجر عسقلانی رحمه الله د دې حدیث په شرح کې لیکي چې اصلا د نبی کریم علیه الصلاة والسلام مقصد هم دا و چې دی د بل چا څخه یوه خبره واوري او په هغه خبره کې غور او فکر وکړي او هغې ته متوجه شي. کله چې یو سړی خپله کومه خبره کوي نو د خبرې د کولو په وخت کې انسان دومره نه متوجه کیږي، کله چې د بل چا ته خبره اوري نو توجه یې ډېره برابره. ابو سعید خدری رضی الله عنه د نبی کریم علیه السلام یو حدیث نقل کی پر دې باندې چې انسان باید په دنیا کې د الله څخه وبیریږي او د الله ذات ته سی عقیده د امید هم ولري. نو وای نبی کریم علیه السلام وفرمایل اذا وزعت الجنازه، کله چې جنازه کښېښودل سي وحملها الناس او الرجال، او انسانان یا خلق یې په اوژو باندې پورته کې کښېږدي علی اعناقها، پر خپلو اوژو باندې دا جنازه کښېږدي. یو انسان چې کله د دنیا څخه رخصت شي او د ده جنازه خلق واخلي پر اوژو باندې یې پورته کړي، نو وایي دغه جنازه د انسان آواز کوي فإن کانت صالحة، که دغه جنازه صالحه جنازه وه په دنیا کې یې د الله بیره په زړه کې وه او آخرت ته یې تیاری کړې وه، نو وایي دغه جنازه وایي قدیمونی قدیمونی، ما قبر ته ژر یوسي ما قبر ته ژر یوسي تر څو چې د دنیا د مشکلاتو خلاص وم او کومو اعمالو باندې چې په دنیا کې مکلف وم د هغو څخه نور ما ته نجات راکړی سو. ځکه نیک اعمال په دنیا کې کول او په دنیا کې د دې مکلف والی دا یو مشکل دی، خو کله چې انسان دا نیک اعمال په دنیا کې وکړي بیا د دغو نیکو اعمالو څخه وروسته د ایمان په حال کې د دنیا څخه رخصت شي نو دا د همیشه د کامیابۍ طرف ته روان شي. نو وایي قدیمونی قدیمونی،
ما د دې دنیا څخه ژر ژر وړي تر څو چې خپل آرامگاه ته ځان ورسوم. پیغمبر علیه السلام فرمایي فإن كانت غیر صالحة او که دغه جنازه غیر صالحه جنازه وه، ګناهګاره جنازه وه، په دنیا کې یې الله ناراضه کړی و، نو دغه جنازه بیا څه وایي؟ فقالت یا ویلها، نو وایي ای افسوزه، ای غم او پریشانۍ، این تذهبون بها، تاسو چیرې دا جنازه ځغلوئ، چیرې وړئ؟ پیغمبر علیه السلام فرمایي یسمع صوتها کل شیء الا الانسان، دا دغه جنازې آواز چې دا څومره کائنات دي دا ټوله یې اوري، الا الانسان یو انسان یې نه اوري. دا د ده آواز دا دا ټول کائنات اوري، یو انسان یې نه اوري. دا که پیرانان دي او که دغه مرغان دي، که دا غرونه دي، که دا درختی دي، که دا څومره نظام دی، دغه ټوله نظام د دغه جنازې آواز اوري. الا الانسان، مگر انسان یې نه اوري. پیغمبر علیه السلام فرمایي ولو سمعه لصعق، که چیرې انسان دغه آواز اورېدلی وای نو خامخا به دغه انسان د دنیا څخه تللی وای، مرګ به ورباندې راغلی وای او بېسده سوی به. امام بخاری او امام مسلم رحمۃ اللہ علیہما دواړو دا حدیث نقل کړ. په دې حدیث کې هم نبی کریم علیہ الصلات والسلام امت ته د دې خبرې یادونه کوي چې ګوره، ستا جنازه د دنیا څخه ځي، ستا جنازه باید صالحه ولاړه شي، ستا جنازه باید په داسې حال کې د دنیا څخه ولاړه شي چې د دنیا ته په تګ باندې ته خوشحاله یې. دا نه چې د دنیا څخه په تګ باندې ته پریشانه یې او ته غمجن یې او دا نارې وایې چې هلاکت دې وي، دا جنازه تاسو چیرې وړئ؟ ابو هریره رضی الله عنه د نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو حدیث نقل کړي، وایي پیغمبر علیه الصلاه والسلام وفرمایل لو یعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته احد، وای کشیر مؤمن پدی باندې پوهیدلای، یعنی مؤمن ته دا معلومه سی چې الله عز وجل څومره ډیر عذابونه لري، نو وای هیچا به د الله د جنت طمع نه کړي. یعنی که مؤمن ته دا خبره معلومه سول چې د الله عز وجل څومره ډیر عذابونه دي، نو هیڅوک به د جنت طمع ونه کړي، ځکه د الله عز وجل څخه انسان باید انتهایی زیات وویریږي. امام نووي رحمه الله دغه حدیث په همدغه ارتباط باندې را نقل کوي چې مؤمن باید د الله ته بیریږي هم او الله ته امید هم لري. ولو یعلم الکافر ما عند الله من الرحمة ما قنت من جنته احد، وای کشیری بیا کافر په دې باندې پوسی چې د الله عز وجل څومره ډیر رحمتونه دي، نو وای هیڅوک به هغه د الله عز وجل د جنت څخه ناامید نه شي. کافر به هم د دې تمنا کوي چې زه جنت ته داخلیږم، ځکه الله ډیر رحیم او کریم ذات دی. او که د الله عذاب او عقاب انسان ته معلوم سي، نو بیا به دغه مؤمن د دې امید نه کوي چې زه به جنت ته داخل شم، ځکه نو دنیا دوستانو دا زموږ او ستاسو دپاره د امتحان ځای دی او د امتحان دپاره دلته راغلي یو. د همیشه دپاره د دې کوشش کول پکار دي چې موږ او تاسو آخرت جوړ کړو. انسان په خپله دنیا، په خپله کوروالا، په خپلو بچانو او په خپل دنیوي کاروبار باندې نجات نه سي پیدا کولی. او دا چې انسان ته یوه خبره یقیني وي چې زما د دنیا څخه تګ ضروري دی او زما د الله سره مخامخ کېدل ضروري دی، د دې لپاره په دنیا کې محنت دا شرط. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه د نبی کریم علیه السلام ډیر محبوب صحابي دی.
او د اخرت بیره به وای دومره قربان غالیبه و چې د ژوند په اخر کې ادوار استرګو د جرات کار پرې شي. دا څه وجه وه چې صحابه رضی الله عنهم په دې دنیا کې د جنت زیری قربان کېږي او بیا هم د الله تعالی بیره دومره قربان غالیبه و. نبی کریم علیه الصلاة والسلام با طول شپا پر جرابانی کیرول دا سواجه با چه پیغمبر علیه الصلاة والسلام تا دا جنت اعلا اعلا مقامات رسور کول سوی دی او خپل پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایی چه جنت کی او خاص دای دی چه آغا مقام محمود دی او دای وازی ما ترا کول کیجی او تاسی دا ازان ورست دا وسیلی دعا کوی اللهم رب هذه الدعوة التامة دا دعا کوی زکا دا از ما دا پارا تاسی دا وسیلی دعا کوی او اللہ بما تدارا کوی دا دی باوجود ولی دا اللہ بیر دمر وربانی غالی بود وجه داو چهاغوی دا اللہ تبیر دل او اللہ تی امید در بود. نو دوستانو چه کلا دا انسان پزرکی کی دادوی شیران دا الله بیره او دا الله امید دا الله څخه بیره او الله ته امید نو دا انسان په دنیا کې بیا ګناه نه کوي. هر انسان چې په ګناه باندې اخته وي دا یاد وساتئ د دغه ګناه په وجه چې دی دغه ګناه کوي، که غیبت کوي، که بهتان کوي، که قتل کوي، که غلا کوي، که بله ګناه کوي، که کوچنۍ ګناه وي او که لویه ګناه وي، که انسان دا گناه کول د دې معنا دا ده چې د دغه انسان په زړه کې د الله لویي نه ده راغلې. ولې که د انسان په زړه کې د الله لویي راغلل دا انسان د الله نافرماني نه کوي. یو عالم وایي، وایي ما یو وخت په خاصه خپله کوټه کې یو تصویر ته وکتل. هغه تصویر د یو ښځې و، نو فوراً می آغا تصویر راواختی کت میکی او چیری میکی او دامی ویل ان الله یعلم خائنة الاعین و ما تخفی الصدور. الله عز و جل دا دسترگو پا خیانت بانی پهیجی او پا آغا بانی هم خبر دی چی دی انسانان و سینیه یا پوچوی چکل انسان دا خوی استرگی چنگ استعمالوی نو الله عز و جل دا دسترگو پا حرکتم پهیجی چه تا دا خپل سترگی څنګه استعمال کرد. مثلا یو دکاندار دی، آغا تا یو چوک سودا ترازی، شز سودا تور ترازی، الله عز و جل ده ده زړه په کیفیت، ده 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 دماغ په حرکت، ده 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 سترگو په حرکت بنی خبر دی چه تا سترگی څنگه استعماله، ستا دماغ څنگه استعمالی جی او ستا وجود دا ده چشی تمناکی او دا غرنگ الله عز و جل ده انسان ده جیوی پا حرکت بنی خبر دی. که یو انسان ده چا غیبت کی، که یو انسان پر چا بانی بهتان وای، که یو انسان ده یو بل مومن ده زیرولو اراده کی، نو الله پا دی طولو بانی علم لی. وز کزمول ده الله پر ذات بانی ده عقیده جور اسول چه الله عز و جل زما پر سترگو بانی علم لری، الله زما پر دماغ بانی علم لری، الله زما پر ژبه باندې علم لري، الله زما د زړه په کیفیت او په حالاتو خبر دی، الله زما په وجود باندې علم لري، نو بیا به موږ د الله نه پرمانی څنګه وو؟ ځکه هر کړی به د الله لوی دا پر موږ باندې غالب. نو د دې لپاره دوستانو چې موږ وغواړو د ګناه څخه ځان وساتو او د آخرت لپاره تیاری او دنیا زموږ په نظر هیڅ معلومه شي، دا دنیا چې ده دنیا دا په خپل نظر کې بې قدره بلل، دې ته قدر نه ورکول، دې ته حیثیت نه ورکول، دا انسان آخرت ته تیاری کوي. که چا دنیا ته اهمیت ورکړي، چا دنیا ته قدر ورکړي، چا دنیا د ځان د مشکلاتو د حل لپاره سبب وبلل، دا انسان د آخرت تیاری نشي کولی. یاد وساته، نو دنیا کې دغه دوه شی انسان د ګناه نه راګرځوای شي، الله ته صحیح عقیده د امید درلودل او د الله څخه صحیح عقیده د ویرې درلودل. الله دې موږ او تاسو کې ایمان په دغه دواړو سببو کې قوي پاتې کړي چې یو الله څخه بیره او بل الله ته امید دی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.